خبر دا د ما هم دی کمپاین نه دی کړی دی منډي منه دی کړی چې ته په شپه متانه کیږي خپل واس داس مخود وکي منډي ترند مو وکي خو بس نه ورو دل خبره د قسمت کني ما ولس خپل واس داس وکي زیاته به بل خوشاوي بل ته به چانس ورکاوي بل خو صاحب داس نوټیفیکیشن جاری سوې ته کامیاب شې مبارک دسه ما خو وره نه سره زه درته هم ګټل دا نوټیفیکیشن دې ساجا لري سوې بس ما نوخي وما قتل تخبز يا هذا خورجنا الهندنو هاي تكس دا خوصة دا پريانان پولنگي ورا چولي دا خطة بياز ما فام قشن بالكل ما قتل دي بالكل ما قتل دي بلو خان صاحب دا غدا پريانان دا پولنگ خبر را تواك دا ستر راكسة دا ته یو منټ زه ور کور ته ټلیفون وکم زه جواب درکم یو منټ او سی بیا نه پرته کی او خوشاله زید دی بیا نه انا کته چیرې له ټلیفون زه خلیرې مبارک ته سوما ګټله هغه ته پریانه ان پولنګ پات وې زموږ کور پانه ورته براب جامن راړ وس کوټ راړ نیم کور راړ چې یو شای وی خو شای غرا چې دا پر داوله سي زله تقسیم هله به اداري وک غرض غرض موټر ان سٹارټ کوي خالی واچوي چنټونه ودرو بس خدای راکې غیبه مې دا در سره وسه.